یو محمد بن قاسم دی اللہ را پیدا کی، یو صلاح الدین ایوبی تا ضرورت دے بس دی خلقو نکار نکیگی. یو صلاح الدین ایوبی یا اللہ تعالی غوارو، یا اللہ یو عمر فاروق رضی اللہ عنہ دا غیر روحانی بچے غوارو. زمان مسلمانان رونا دا فلسطین زمان خویندی آغا والا والا بچی چی پا دی رمضان کی پا مسجد اقصا کی اغوی دا اللہ عبادت کونو، پا دی رمضان کی دا شپی قیام دا پارا راتلل آغا ظالمان یہودیان چی قرآن کے اللہ رب العالمین منتا فرمائی لتجدن اشد الناس عداوة للذین آمنوا اليہود والذین اشرکوا. اللہ اعلان کی منتا اے مسلمانانو رویخ شئی، سادگی پریک دئی، دوکا کی گئی ماں زر رب در تویم پتاسو کی پا انسانانو کستاسو سخترین دشمن متشدد دشمن آغا سوک دے یہودی دے او مشرک دے. او زویم یا اللہ سمر عجیب خبر دے کرے دے اسرائیل و یہودی او پٹولا دنیا کا ٹولنا لوی مشرک آغا انڈیا دا چلتا دا غوا عبادت کی گی، دا غواگانو متیاز اسکلے کی گی، اول تا لگے دے ہر قسم پوجا پاٹ دا غیر اللہ کی گی، اگرچہ شرک پٹولا دنیا کی گی، خود دا غزمہ کا خاص دا شرک زمکہ دا دوانو سمر مضبوط اتحاد دے دے انڈیا و دا یہودیان میں زدازونگا اللہ گئی یہودی او مشرک دا مسلمان سخترین او متشدد دشمن دے. آغا دشمن دا چی کلم مسلمان تا درد رسی چی یا دا مسلمانانو دا عبادت میں اشراشی، یا دا مسلمانانو دا خوشحالی ورز را روانی اختر را روانی دا غی نمخ کی دوی ارکال دی مسلمانانو تا دا دردونا او دا غمون ورکی چی دا اختر راغو ننبا دا مسلمانانو منگا استاسو معشمانو لمنگا اغا خستا خستا کپڑی وکڑلی جوڑی بیزار مردوا خستا او نند مسلمانانو بیگا پوری چکم اطلاعاتو آغا پا فلسطین باندے دا غزی پا خار باندے بمباری واری دلا بمباری کے دلا نن باغوی خپلو معشومانو تا خپلو مشارانو تا خپلو زنانو تا دا اختر دا کپڑو پزے کفن اچھے تا یو سو رضو کے زمون مسلمانانو رونو خویندو دا اختر دا کپڑو غم نکو پا فلسطین کی، دا خپلو زخمیانو دا پٹو غمی کو او دا خپلو شہیدانو دا کفنونو دا کپڑی غمی کو. زما محترم رونو کم از کم منگ لدا احساس پکار دے منگ دا مسلمانانو حکمرانانو تدوائیو دا 56 و 57 ملکونا چی پنوم یادی گی دا چی دا دو ایرب نا دا مسلمانانو تعداد واؤڑی دو دا چی زانتا عریو جدید ترین ٹیکنالوجی والا ملک وی او دا دمرا لوی تعدادی دا فاجو ساتلے دے دا کم مرز دا وی دا من پدین پوئی. یو محمد بن قاسم دی اللہ را پیدا کی، یو صلاح الدین ایوبی تا ضرورت دے بس دی خلقو نکار نکیگی. یو صلاح الدین ایوبی یا اللہ تعالی غوارو، یا اللہ یو عمر فاروق رضی اللہ عنہ دا غیر روحانی بچے غوارو. آغا عمر فاروق رضی اللہ عنہ چپا یہودیانو باندی سرونا وگر زول آغا زمن غیرتی پیغمبر چی دا آغا تعداد لکنو کی نو دا صحابو 2 لاکھ تم لانو رسیدلے خو یہودیانو بترق نشوالے. آغا صحابہ کرام رضی اللہ عنہم چاگوی دا روم او دا فارس دا ظلم دا جبر دا استبداد دا فساد آغا نظامونا ختم کرو او دا غیب ملکنو کی دا عدل او دا انصاف او دا امن نظامونا قائم کرو. آغا صحابہ کرام پشان غیرتمند امتیان پکار دی پسرونو کار نکیگی سڑی پکار دی. اللہ رب العالمین دی امت تا نران سڑی ورکی چی دا امت تا دی رونو دا دی خویندو دا دی معشومانو تپوسو کی پدی کار نکیگی. اقوام متحدہ کی با منگا قراردادی مذمت پیش کو او بس کاغذی کاروائی بوشی او بوائی چیر دیر افسوس دے اواسی بر اصل انگریزان ہم سرد سے لگوڑا قی چیر منتم افسوس دے چی تاسو تا افسوس دے منتم افسوس دے اسم دا سنینو تاسو تش افسوسونو تا تکڑائے زمانگا دا سر افسوس دے مدقا سکار کوئی شابش. زمان محترم رونو پدی کاغذی کاروائی پدی مذمتونو کار نکیگی. بعضی سڑے پا مذمت سمیگی و بعضی سڑے پا مرمت سمیگی. دا خلق پا مرمت سمیگی منتا اللہ قرآن کی دا فرمائی لی چی دا خلق دا دی علاج اغدو دی مرمت دی کفار. مسلمانان تا پکار دا خپل منز کی اختلافات دا تفریقو او دا ڈالو او دا مسلکونو او دا نظریاتو دا کم تصل اختلاف روان دے دا خبگانون روان دی دا بدمنی ماحول دے دا من ختم کو
او په یو صف کې ودرېږو امت مسلمه د اتحاد او د اتفاق مظاهره وکړي مونږ ته یهودي او مونږ ته کافر او مونږ ته نصراني په یو نظر باندې ګوري